د سکول ولا خطرناک چوڑیل د غدوا مشمان سره خويندې وي خو میز هغه یوې کوټې ته بندي کړي وي چوڑیلانې ترې جوړه شوې وي دا کیسه پخوا وخت کې د یو کلي ده دلته یو کلی وي په دې کلي کې یوه ښځه اوسیږي د هغې ښځې دوه لورګانې وي او د هغې ښځې خاوند مړ شوی وي دوی ډېر زیات غریبانان وي د ماشومانې لورګانې یې په یو سکول کې سبق وایي مورې زه نور په هغه سکول کې سبق نه وایم ځکه چې د هغه سکول ماشومان ډېر زیات مالداره دي نو موږ ته وایي چې د غریب سړي لونو تاسو په دې سکول کې سبق څه نه وایې مورې که چېرته نن زموږ پلار ژوندی وی نو موږ به نن ډېر زیات مالداره وو نن به موږ غریبانان نه وو موږ باندې به خلکو ملنډې نه وهلې او موږ پورې به خلکو خندا نه کوله مورې زموږ پلار که نن ژوندی وی زموږ ژوند به ډېر په عزت کې وو خو کاش چې زموږ پلار نن نشته نو موږ پورې خلک خاندي زموږ بې عزتي کوي او موږ په سکول کې نه پرېږدي درس ویلو ته یا زما بچی د خلکو خبرو ته غوږ مه نیسئ خلک به هر څه وایي د خلکو سره خو چې لږې پیسې راشي بیا ډېر زیات په غریبانانو پسې خندا کوي دوی زنو ته وایي چې موږ مالداره یو تاسو د هیچا پروا مه کوئ دا خو د خلکو خبرې دي تاسو خپل درس وایئ درس تاسو ډېرې زیاتې لایقانې یئ تاسو درس ته ادامه ورکړئ په راتلونکي کې به تاسو ډاکټرې انجینرانې جوړېږئ او دا خلک به بیا تاسو ته محتاج وي تاسو په خپل درس باندې کوشش وکئ مورې هېڅ خبره نشته زه او زما خور به دواړه نن نه وروسته سکول ته ځو او په سکول کې به درس وایو لورې چې ته هېڅ خفه نه شې زه باید له تا سره سبا ته سکول ته لاړه شم او هغه ماشومانو ته به خبرې وکړم چې دغه وخت به هر چا راځي که موږ غریبانان یو نو الله تعالی موږ ته ښه رزق راکوي نو دغه کې بیا څه خبره شوه دا وګوره څومره ښه کالي اغوستې دي بیا راغلي سکول ته په سکول کې درس وایي دا غریب سړي بچي تاسې ورته وګورئ په څومره مالداره سکول کې درس وایي تاسې ورته وګورئ د غریب سړي بچي تاسو ورته ګورئ یا زما خورې دا خو موږ له دې ماشومانو نه ډېر تنګ راغلي یو دا خو موږ په دې سکول کې نه پرېږدي موږ ډېر پتنګوي نور خو زه په دې سکول کې سبق نه وایم ځکه چې دا ماشومان موږ هر وخت ځوروي په دغه وخت کې د دوی میز هم راشي د دوی میز هم دغه ماشومان ډېر زیات بدې راشي ځکه چې دوی ډېر زیات قبیلان وي او بیا غریبانان وي بیا هغه میز هغه دواړه ماشومانې راټینګې کړي او په یوه کوټه کې ځان له بندې کړي دروازه ورپسې بند کړي خو دوی ډېر زیاتې چیغې وهي خو له هغه ځایه یې نه خلاصوي دوی په دغه ټایم کې له یو بل سره داسې خبرې کوي یا زما خورې موږ به اوس دلته څه کوو موږ خو میز په کوټه کې بند کړو په دغه وخت کې دغه دواړه ماشومانې د بېهوشۍ له وجې مړې شي او له دوی نه ډېرې زیاتې خطرناکې دوې چوړیلانې جوړې شي دغه دواړه چوړیلانې ډېرې زیاتې خطرناکې وي دوی په خپلو کې یو له بلې سره دغه خبرې کوي چې موږ خو هغه میز او هغه ماشومانو نه پرېښودو موږ یې ډېر زیات تنګولو نو موږ به اوس ورځو له هغوی نه به خپل غچ اخلو هغوی به اوس خامخا خورو ځکه چې موږ هغوی په سکول کې درس ویلو ته نه پرېښودو یا زما خورې تا خو ډېره زیاته ښکلې خبره وکړه
اوس خو موږ سره ډېر زور پیدا شو، موږ به هغه ماشومان خامخا خورو. زه به ورباندې چک لګومه، خپل غچ به ترېنه اخلمه. زه ډېره زیاته په غوسه یمه. خدای خبر چې د زما بچي به چېرته وي. دا خو اوس ماښام شو، خو زما بچي تر اوسه پورې کور ته رانغلل. زه په لاره کې ورته ولاړه یم، خو زما بچي نشته. زه اوس ورځم هغه سکول ته، ګورم چې زما بچي څه شو. خدای مه کړه څه ورباندې شوي نه وي، زما بچي به روغ رمټ وي. زه اوس ورپسې ورځم سکول ته. موږ یو خطرناکې چوړیلانې، تاسو به موږ پورې خندګانې کولې او ستاسو هغه میز به موږ کوټې ته بندې کړو او له موږ نه چوړیلانې جوړې شوې. د غریب سړي لوڼو، تاسو موږ سره ډېر زیاتې وکړو، موږ به اوس تاسې نه پرېږدو، تاسو نه به خپل غچ خامخا اخلو. بیا چې کله هغه چوړیلانې دغه د مالدار سړي لور ته خبرې وکړې، نو هغه د مالدار سړي لور بېهوشه شي او هغه چوړیلانې ورته وایي چې موږ به تا نه پرېږدو. دوی به په هغه ماشومانو پورې ډېرې خندګانې کولې. میس تا چې کومې ماشومانې بدنې کړې وې، نو هغه ماشومانو نه ډېرې زیاتې خطرناکې چوړیلانې جوړې شوې وې. هغوی ما ته وویل چې موږ به تاسې وخورو او ستا میس به هم وخورو. نو زه په هغه ځای کې بېهوشه شوم. کله چې په هوش راغلم، ښوونځي ته راغلم. بیا هغه ماشومانې چوړیلانې راغلې وي او د میز تر شا ولاړې وي، خو میز ته دا پته نه وي چې هغه چوړیلانې راغلي دي. دغه چوړیلانې راغلي وي تر څو اول هغه میز وخوري او بیا ماشومان وخوري. دوی وایي چې موږ به له میز څخه اول خپل غچ واخلو، بیا به هغه ماشومان وخورو. میس ته خپل شاته وګوره، هغه چوړیلانې راغلي دي، ستا تر شا ولاړې دي. ته ورته وګوره، هغه ډېرې زیاته خطرناکې دي. میس بیا دغه میز چې هغه چوړیلانې وګوري، نو هغه میز ډېره زیاته ویریږي او هغه چوړیلانو ته سوال او زری کوي چې ما ته څه مه وایئ، زه به بیا داسې نه کومه. ماشومانو ما معاف کړئ، زه به بیا داسې نه کومه. زه به د غریبانو خیال ساتمه، غریبانو ته به څه نه ویمه. دا ځل ما معاف کړئ، بیا به زه غریبانو ته هېڅ هم نه ویمه. د دې چوړیلانو په زړه کې رحم راشي، هغه میز هم معاف کړي او هغه ماشومان هم معاف کړي. دوی لاړې شي د ځنګل طرف ته او یو لوی ځنګل وي هغه ته لاړې شي. دوی وایي چې موږ به ځو خپل کور ته، تر څو خپلې مور ته ټوله کیسه وکړو. کله چې دوی خپل کور ته لاړې شي، نو په خپل کور کې به مور ته ټوله کیسه وکړي او بیا به دوی په خپل کور کې نه پاتې کېږي، ځکه دوی اوس چوړیلانې دي. دوی به په ځنګل کې ژوند تېروي. چوړیلانې ډېرې زیاتې خطرناکې وي.